د باډي شنو غوندو او انګور کورنو میچنه د خورمانو او لوکاټو په باغونو کې شو کار روانه ده. د بهرانو سیمو راغلي او ځینې ځای ځوانان لګیاوي د میوه بوټي د پوړی چې دوی ورته پارسنګ وای لګولې وي پیټه یې په غاړه وي او میوه شو کوي. په دې سیمه کې د خورمانو تر 500 ولې د لوکاټو هم دغه شان باغونه دي چې میوه یې وشو کېږي نو په کارټونو یا پیټو کې بند کړی شي چې له هغې وروسته بیا د پیښور او پینډۍ منډیانو ته وړلی شي. د دغه باغونو زیاتره شوکماران او پیټو والا د شانګلې ضلع نه راغلي دي. می باشا د شانګلې سوات شانګلې را شو کې کار خو تقریبا ته دیاله سوال اسکار کیږي چې زه دې شو کې تر وته ما د چو د خوبانو دې شو کار دا په کوم کوم ځایونو کې دا په خبر ور مړې اکرپورا دا ترخه په دا ترپونه باندې شو کار په هر باغ کې لږ تر لږه 12 تنان ولې لدې زیات هم په مزدوري بوخت دي او ځینې هغه تنان چې د میوې د پوخوالي نوی خبر پکې ځای تنان هم شته او دغه تنانو ته خودلې شي چې کومه میوه وشو کوي او کومه نه. هم د میچنه الیاس خانم ډیر خوشاله دي ځکه چې دې غني چې د کشمیر پینډه او د کراچۍ د مزدورانو خو خلاص دي او په کور ورته د نیمګړي ورځې مزدوري هم ملاويږي. بس خدای گزاره کیږي واز د شپږ سو روپۍ راکوي ولس وجو پورې کار مارکو بس بیا شکر کی سم نسان سما خام وسیر نو وانه مراکی وکی او بس ته کشمیر او پینډه اسلام آباد نه په خلاصي د میچنه نتر یک وند د شلطالانو خورمانو خټکو الوچو لوکاټو اندوانو او د سرو املوکو د درېنی مسو زیات باغونه دي چې یو یو باغ څو څو جره بغټوي او دغه باغونه یوازې په اویز مکه ولاړ دي ولی په لل مصرف باراني کرواندي کېږي. خو د پنډیالې او پلانګار ولستم لري چې د محمد ډیم د جوړېدو او د نهرونو وتل وروسته به هغوی هم دغه شان باغونه وکړي. شاهنواز ترکزی مشهد ریډیو پیښور.